بسم الله الرحمن الرحيم. موږ به نن دا ډسکس کوو او د دې باره کې به وایو چې ماشوم الګ پیدا کیږي یا جنې پیدا کیږي، دا خصوصیت د چا دی او دا خصوصیت د ماشوم ته چې دی به الګ کی کدی به جنې د چا ناراضي، آیا دا د مور هیریډیټی ده، د مور کیریکټر دی او کنه آیا دا د فلار کیریکټر دی، آیا دا جینډر چې کوم دی چې میل یا فیمیل، دا د مور د کروموسوم نه کنټرول کیږي او کنه دا د پلار د کروموسوم نه کنټرول کیږي. موږ ټول ته پته ده چې موږ په داسې معاشره کې اوسیږو چې هلته کې دا یو زنانه لور وشي یا ماشومه وشي نو زیات تر خلک داسې دي چې هغه زنانه ګناهګاری چې دی دا د دې ګناه ده، حالان کې دا د الله پاک کار دی او الله پاک چاله زوی ورکوي چاله لور ورکوي او دا د الله پاک کار نه دی، خو به هر حال بیا هم په دې کې سره څه فیکټر شته او ساینس د دې باره کې سوی راځي چې هغه وایي. نو دې ته په بیالوجي کې وایي جینډر کنټرولنګ کروموسوم، یا بل نوم ورته وایي سیکسوسوم. سیکس ډسکور، سیکس کوم یو کروموسوم ډسکور کوي، دغه ته موږ وایو سیکس کروموسوم. سم چې موږ ته پته ده چې په انسان کې یعنی په هیومن کې که هغه میل دی که فیمیل دی، که ماشوم دی که غټ دی که الګ دی که جنې ده، نو په هیومن یعنی انسان کې څو کروموسومز دي؟ 46 کروموسوم دي او یا 23 پیرز دي، یعنی یو کروموسوم د جوړو په شکل کې د یو کروموسوم دوه جوړې، نو که یو یوې نو بیا 46 کروموسوم دي او کنه موږ په جوړو کې اخلو پیرس کې اخلو نو بیا څو کروموسوم دي؟ بیا 23 کروموسوم دي. اوس په دې 46 کې 44 کروموسوم داسې دي چې هغه ته آټوسوم وایي، یعنی دا جنرل باډي سټرکچر شو، هیئر کلر شو، فیس سټرکچر شو، چې څومره گروت دی دا ټول کنټرول کوي. او دا یو پیر یعنی دوه کروموسوم دا داسې دي چې دا سیکس کنټرول کوي، یعنی راتون کې چې کوم بیبی دا نو دا به میل وي که دا به فیمیل وي، نو دې ته موږ دغه سیکس کا دغه ته وایي سیکس کروموسوم. ٹھیک شو، نو تاسو دا یاد ساتئ چې په انسان کې 46 کروموسوم سي، که د جوړو په شکل کې یو جوړه کې دوه کروموسوم شي 23 جوړې شوي، نو په 46 کې یا 44 کروموسوم او یا په 23 جوړو کې 22 پیرز، یعنی 22 جوړې 44 دا آټوسوم دي او دا ون پیر یا دوه کروموسوم چې دي دا سیکسوسوم دي، یعنی دا سیکس ڈسکور کوي، سیکس کنټرول کوي. اوس کله چې ریپروڈکشن کیږي دا میل او فیمیل ملاپ کیږي، نو صرف دا یو پیر یا دوه کروموسوم داسې دي چې دا به سیکس کنټرول کوي. ٹھیک شو، یا به میل انکمنگ راتلونکی ماشوم یا بیبی او یا به فیمیل. ٹھیک شو، نو د فادر چې کوم سیکسوسوم دی یعنی د فادر چې کوم کروموسوم دی، یو کروموسوم کې چې د پیر په شکل کې دا دوه پارټس. ٹھیک شو، د فادر چې کوم سیکسوسوم دی سیکس کنټرولنګ کروموسوم دی، نو هغه یو ته ایکس نوم ورکړی شوی دی او بل ته وای نوم ورکړی شوی. دغسې د مدر چې کوم سیکسوسوم دی نو هغه چې کوم دوه کروموسوم دی نو دواړه ایکس ایکس دي. ٹھیک شو، اوس ڈیورنگ سیکسوال ریپروڈکشن کله چې د میل او فیمیل ملاپ کیږي نو موږ ته پته ده چې نیم کروموسوم به د ده ناراضي، یعنی هاف کیریکٹرز به د ده ناراضي، هاف کیریکٹرز به د ده ناراضي. نو اوس څه چل به کیږي؟ جینډر به څنګه معلومو؟ جینیټکس دې باره کې څه وایي؟ نو ګورې بده ګورې، ها دا فادر دی او د ده کروموسوم پرس کا ایکس وای دی، د ده سیکسوسوم چې کوم دی دا دواړه د یو بل نه بدل دي، د مدر چې کوم دی دواړه سیم دي، دواړه ایکس ایکس دي. ٹھیک شو، اوس چې کله سیکشوال ریپروڈکشن کیږي نو ګوره یاد ساتئ چې نیم کروموسوم به د فادر نه راځي. ٹھیک شو، هاف په دې دواړو کې او یو کروموسوم به د مدر نه راځي، یعنی سیکشوال ریپروڈکشن کې نیم کروموسوم د فادر نه راځي، په 46 کې 23 د فادر نه راځي او 23 د مدر نه راځي. ٹھیک شو، دغسې د سیکسوسوم کې به هم یو کروموسوم یعنی نیم حساب د پادر ناراضي او نیم حساب د مدر ناراضي. اوس ګورا چانسز ایک سمراتی شي د پادر نه وای نه تی شي 50-50% چانسز دا غسه د مدر نه راتی شي. که سپوز د فادر نه ایکس کروموسوم ملاو شو
د مدر د چا سره د مدر د ایکس کروموسوم سره وګور دا موږ دلته شیډ کړی د فادر ایکس کروموسوم راغی او د مدر د ایکس کروموسوم سره ملاو شو نو چې کوم راتلونکی بیبی دا د هغه جینډر کروموسوم څنګه شو هغه شو ایکس ایکس ٹھیک شو یعنی ایکس د فادر نه راغی او ایکس د مدر نه راغی آلریډی د مدر کروموسوم خود باره ایکس ایکس دغه خو به ایکس راځي خو که د فادر نه ایکس راغی ٹھیک شو نو چې کوم راتلونکی بیبی دا د هغې کروموسوم کمبینیشن سیم شو ایکس ایکس شو نو دا به فیمیل بیبی وي ځکه چې دواړه کروموسوم سیم دي بلا که فرض که د فادر نه وای کروموسوم راغی دا چې کوم شیډ نه دی دا وای کروموسوم دی او د فیمیل خو دواړه کروموسوم یو شان دي نو به یو راشي نو فرض که د مدر نه راغی د مور نه ورته راغی ایکس کروموسوم خو د فلار نه ورته راغی څه وای کروموسوم لهذا د دې راتلونکي بیبی ماشوم چې کوم سیکسوسوم کمبینیشن دی هغه شو ایکس وای څه شو ایکس وای ډیفرنس شو لهذا دغه راتلونکي ماشوم به صحیح دا به میل بیبی وي نو جینیټکس وایي چې دا سیکس څوک کنټرول کوي دا د فادر کروموسوم کنټرول کوي او دلته کار الټه دی موږ ټول خلک چا ته ګناه کوي مور ته ګناه کوي لهذا د دې کمبینیشن نه دا پته لګي چې کوم جینډر دی د راتلونکي ماشوم د بیبی هغه څوک کنټرول کوي هغه فادر کنټرول کوي ٹھیک شو صحیح ده کنه